بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمونږ نن ان شاء الله بل ټاپک نوم دی سیکس ډیټرمینیشن. د دې سیکس مطلب دلته کې جنډر دی، مطلب میل یا فیمیل. ګوره اکثر څوک چې کله څه فارم فیل کوي یا چې ډاکټر لاړ شي، ډاکټر په پرچه باندې هلته لیکلی سیکس مطلب میل دی که فیمیل دی. نو دلته کې د سیکس دا مطلب شو چې میل دی که فیمیل دی. ډیټرمینیشن څه مطلب دی؟ ډیټرمینیشن مطلب معلومول. ګوري کله چې د میل او د فیمیل ګیمیټ میلاو شي نو فرټیلایزیشن وشي که نه، زایګوټ جوړ شي. زایګوټ نه خو به دا کې ډیولپمنټ کېږي. نو آی دې زایګوټ چې دا کوم ماشوم جوړېږي یا کوم بچی جوړېږي د هر ارګانیزم آی دا به میل وي که فیمیل وي. نو د دې سیکس ډیټرمینیشن مطلب په ډفرنٹ طریقو باندې معلومیږي. سیکس مطلب د دې آی دا میل دی که فیمیل دی، دا خبره کوم. نو په هغه کې زموږ سره دلته کې درې مشهور پیټرن دي. ایکس او ایکس ایکس په دې پوهه کوم، بل دی ایکس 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 وائی او بل دی ایکس وائی ایکس ایکس. دې ته موږ ډبلیو زیډ او زیډ زیډ ته ویل شو. دا صرف معلومونه ویل، نور هم انشاءالله پوهه کوم پرې. ګوره د دې نه مخکې زه تاسو دا خبر کوم، د انسانانو په کیس کې ته دا خبر کوم چې لکه فرض که زموږ چې کومه لکه فرض که دا زموږ سره یو انسان دی، ټیک ده، د ده نه ما دا یوه خولۍ راواخیسته. په دې یوه خولۍ کې دلته دې دا نیوکلس، دا نیوکلس ته موږ بار ته راویستو. په نیوکلس کې زموږ سره 46 کروموسوم دي، ټیک ده. نو دا 46 کروموسوم به زه دلته راواخلم. په دې 46 کروموسوم کې دا بیا په دوه قسمه باندې دي. په دې کې دا 46 کروموسوم زه جوړو ته اړم. څه شي ده؟ جوړو ته 23 فیر به ته جوړ کوم. 46 کروموسوم دي، ته یې جوړې شوي. دا ته یې جوړې بیا په دوه قسمه باندې دي. په دې کې 22 جوړې زموږ سره اټوسومل کروموسوم وي، اټوسومل کروموسوم. او یوه جوړه پکې زموږ سره دا 22 فیر دی، ښه فیر، او دا 1 فیر دی. 1 فیر پکې زموږ سره 6 کروموسوم وي، 6 کروموسوم. نو ګوره دې کې په میل او په فیمیل کې خو دا 22 جوړې چې کوم دي دا خو یو شان دي. انسانانو په کیس کې دا خبر کوم. خو لکه فرض که اوس یو ماشوم جوړېږي، هغه به میل وي که فیمیل وي، هلک وي که بجنۍ، نو هغه په دې جوړه باندې مطلب ډیفینډ ده. او دا 1 فیر چې کوم 6 کروموسوم دي دا په انسان کې په کیس کې مطلب یو ایکس ایکس دا کنډیشن کېدی شي، یو ایکس وائی دا کېدی شي. لکه دا ایکس ایکس دا په فیمیل کې، ګوره که موږ د فیمیل یو دغه راواخلو، سپوز دا موږ سره فیمیل ده، د دې فیمیل نه موږ دا خولۍ راواخیسته او په دې خولۍ کې دا نیوکلس دی. په نیوکلس کې مطلب دا 46 کروموسوم دی او دا 23 جوړې ته موږ جوړې کړي. نو دا 23 جوړې دي که نه، نو په 23 جوړې کې خو 22 جوړې خو زموږ سره اټوسومل کروموسوم وي، او دا یوه جوړه به زموږ سره 6 کروموسوم وي. نو په 6 کروموسوم کې په فیمیل کې دواړه ایکس ایکس کروموسوم وي، ایکس، ټیک ده، دواړه به ایکس وي. او که فرض که دا زموږ سره میل دی، ټیک ده، میل دی، نارینه دی، او دنه موږ دا یوه خولۍ راواخیسته. په خولۍ کې نیوکلس دی، نیوکلس موږ راواخیست. په نیوکلس کې 46 کروموسوم وي، 46 کروموسوم ما 23 جوړو ته واړل. نو په 23 جوړو کې مطلب 22 جوړې زموږ سره اټوسومل کروموسوم دي، او یوه جوړه چې کومه ده 1 فیر. 1 فیر هغه څه شی دی؟ 1 فیر هغه 6 کروموسوم دی که نه. نو هغه 6 کروموسوم زموږ سره یو ایکس کروموسوم دی، یو وائی کروموسوم دی. دلته ټوله خبره د انسانانو په کیس کې یا د میمل په کیس کې د دې وائی د کروموسوم ده. لکه دا به 6 ډیټرماین کوي. آی چې نیکسټ دا ماشوم چې را روان دی دا به میل وي که فیمیل وي، هغه به د وائی د وجې نه. کلیر ده؟ دا خو مونږ لکه عام خبرو وکړه د انسانانو په باره کې چې لکه انسان دی، د انسان د خولیو نه جوړ دی. په انسان کې خولي، په خولیو کې نیوکلس وي، نیوکلس کې کروموسوم وي، 46 کروموسوم په انسان کې وي. نو دې 46 کروموسوم نه مونږ جوړې جوړو دوه یو ځای کوم. نو 23 جوړې ته راځي. په 23 جوړو کې زموږ سره 22 جوړې اټوسومل کروموسوم وي، او یوه جوړه پکې 6 کروموسوم وي. اټوسومل کروموسوم مطلب دا دی چې د دې نه به د جسم بل کرکټر په کروموسوم باندې جیني که نه، نو د جسم به بل څه شی جوړېږي. او 6 کروموسوم داسې کروموسوم دي چې د دې نه به د انسان مطلب د میل او فیمیل پته لګي چې دا میل دی که فیمیل دی. نو په دې 6 کروموسوم کې ما تاسو ته د فیمیل کنډیشن ووایو د زنانو، چې په زنانه کې ایکس ایکس کروموسوم وي، دواړه کروموسوم به پکې صحیح ایکس، او په میل کې به صحیح ایکس وائی وي. نو دې وائی کروموسوم د وجې نه بیا یو انسانانو کې مطلب میل ولې میلي، هغه دې وائی کروموسوم د وجې نه. کلیر ده خبره؟
ګوره ما تاسو ته مخکې ویل چې سیکس ډیټرمینیشن ډېر په هره طریقه معلومیږي، ډېر شي پیټرن لري، خو زموږ سره پکې دا درې مشهور پیټرن لري. په دې باندې هم خبره کوو. لکه اوس دا قسم پیټرن زموږ سره ګراس هاپر یا کرکټ، ګراس هاپر ملخ ته وایي او کرکټ کیرډي غوندې کې ته وایي. دا قسمه مطلب پیټرن په هغو کې. نو دلته کې ما دا لیکلي دي ایکس. ګوره د دیو ملخانو یا په دې کیرړو کې چې کوم میل وي په هغه کې به د کروموسومو دغه څنګه پیټرن به څنګه وي، یو ایکس وي او د دې او دا او نه دی، دا کروموسوم اوسوم نه دی، مطلب دا زیرو دی. لیکلی خو موږ او د ایکس او وایو، خو د او مطلب چې ناتینګ، څه شی نشته، بس دا یو کروموسوم دی. په میل کې به څه کمبینیشن د کروموسوم ایکس او په فیمیل کې به څه ایکس ایکس وي. دا خو ټیک ده. ها نو دا کروموسوم د میل نظر اخلم ایکس او دا د فیمیل نظر اخلم ایکس ایکس. نو دا چې کومه کروموسوم دي دا دواړه ایکس او مطلب ناتینګ، دلته کروموسوم نشته، موږ هسې ولیکو. نو دا هیټروګیمیټ دی. هیټروګیمیټ په دې جوړوي او دې به هوموګیمیټ جوړوي. هیټروګیمیټ څه مطلب؟ کله چې دا کروموسوم دي، لکه دا یو کروموسوم به یو ګیمیټ ته ځي، فرض کړه یو ګیمیټ ته لاړ، او دلته کې خو څه نشته، یو ګیمیټ مطلب سلا لاړ، نو دوه قسمه ګیمیټ جوړ شو که نه. ټیک ده. دا کروموسوم مطلب دې حالت کې دي، یو ایکس کروموسوم دی او د بل کروموسوم نشته. نو دیو چې میل کومه ګیمیټ جوړوي په دې ګراس هاپر یا کرکټ وغیره کې، نو دیو میل به پکې هیټروګیمیټیک وي. هیټروګیمیټیک مطلب دا دی چې دیو به ډیفرنټ ګیمیټ جوړوي، هیټروګیمیټیک. ټیک ده. دا هیټروګیمیټیک دي. لکه دلته دوه قسمه مختلف هیټروګیمیټ ډیفرنټ ده، نو دوه قسمه مختلف ګیمیټ جوړ شو که نه. یو ګیمیټ دا دی، یو ګیمیټ دا دی. او فیمیل زموږ سره څه شی دی؟ فیمیل زموږ سره دی هوموګیمیټیک. هوموګیمیټیک. د هوموګیمیټیک مقصد دا دی چې کله دوی بیا ګیمیټ جوړوي، نو دلته کې به دا ایکس به دلته راشي او دې ګیمیټ هم دا ایکس راشي، نو دا ګیمیټ او دا ګیمیټ یو شان جوړ شو که نه، نو دې ته موږ هوموګیمیټ وایو. نو په دې ګراس هاپر یا کرکټ چې څومره مطلب داسې ارګینزم دی په هغو کې به د دې فیمیل هوموګیمیټیک وي او میل به زموږ سره هیټروګیمیټیک وي. نو اوس دلته کې ګورئ، لکه فرض کړه دا فلار دی او دا مور ده، مطلب فیمیل ده، او دیو دا ګیمیټ جوړ کړو، دا ګیمیټ جوړ کړو. نو ګورو اوس د دیو د بچو پیدا کېدلو کم چانس دی، کم بچي به پیدا کېږي. لکه فرض دا به موږ له داسې میلاو کړو، نو دا خو ایکس اف ایکس پیدا شو، ایکس اف ایکس ډیفینټلی دا به صحیح، دا فیمیل دی، او دا به دلته دې سره میلاویدی شي که نه، نو دا هم ډیفینټلی فیمیل، مطلب فیمیل به جوړېږي. اوس د دې نمبر دی، دا به داسې میلاویږي که نه، نو ایکس او میل. ټیک ده. ځکه دلته کې د هغو میل کې ایکس وي که نه، او بل دا دې سره میلاویدی شي، دا هم ایکس او مطلب دا هم میل وي. ګوره دا اولنی دا هم فیمیل، دا هم فیمیل او میل او میل. نو د دې مطلب د دې د بچو د پیدا کېدو پروبیبلیټي یا مطلب چانس څومره دی؟ 50-50%. ها د دې ایکس او او د ایکس ایکس پیټرن نه علاوه زموږ سره بل پیټرن دی چې په فیمیل کې به ایکس ایکس وي او په میل کې به ایکس واي. دا په میملز کې دی. په میملز کې خو موږ هم راځو. نو اوس به موږ خبره کوو مطلب په انسان باندې، د انسان په باره کې به په دې ټایم کې خبره کوم. ګوره لکه فرض کړه دا زنانه ده، د زنانه پیټرن دا دی. ما تاسو ته ویل چې د هغو د کروموسوم کمبینیشن دا دی، اوس مې مخکې ته ویل، او د میل دا دی. ټیک ده. نو دلته کې زنانه اوس څه ده؟ هغه ما تاسو ته مخکې لیکلي چې هغه زموږ سره زنانه دلته زموږ سره ده هومو زایګوټیک ده. هومو زایګوټیک مقصد دا دی چې دوی به یو شان ګیمیټ جوړوي. دا ایکس راغی یو ګیمیټ ته، او دا ایکس راغی بل ګیمیټ ته. او دلته کې دا میل چې کومه نارینه چې کومې انسانانو کې نارینه، هغه دی هیټروزایګوټیک. هیټروزایګوټیک مې ته مخکې ووایو چې مطلب هغه دوه ډیفرنټ ګیمیټ جوړوي. لکه فرض کړه دا کروموسوم بیا جدا کېږي، نو دا به یو ګیمیټ ته ځي او دا به بل ګیمیټ ته ځي. اوس ټوله خبره ګوره دلته کې یاد ساتئ، دلته کې زموږ په انسانانو کې چې کومه فیمیل دی، فیمیل دوی به همیشه چې کوم ګیمیټ جوړوي په هر ګیمیټ کې به د هغو ایکس کروموسوم وي. او دلته کې چې نارینه کومه جوړوي نو په یو ګیمیټ کې به ایکس وي او په یو کې به واي. نو اوس د قسمت خبره ده، د زنانه په یوټرس کې په پژدانۍ کې چې کومه انډه پرته ده هغه کې به ایکس کروموسوم وي، ځکه په زنانه کې دي دواړه ایکس کروموسوم. نو د میاشتې په دوران کې چې کله دا کروموسوم نه بل جدا کېږي، نو یو ته هم ایکس لاړ او بل ته هم ایکس لاړ. خبره اوس دلته کې ټوله د چا د دې میل ده. لکه فرض کړه دا ایکس راغی او د دې سره میلاو شو ایکس ایکس، مطلب دا به ډیفینټلی چې نه میلاوي پیدا کېږي. او که فرض کړه دا ایکس راغی د دې واي سره میلاو شو، نو دا ایکس واي شو، دا به هلکي بیا میل به او دا به فیمیل وي.
او اوس دا ایکس د دې څه پرس کې میلاو کا نو ایکس ایکس دا هم جنۍ جوړېږي فیمیل او دلته کې دا ایکس د دې وای سره میلاو کا نو دا به هم ایکس وای دا به هم میل وي دا به هلکي کلیر. نو دلته زموږ د پښتنو په ثقافت کې یا زموږ چې کومه د جاهله خلک دی بعضې خلک د هغوی چې مطلب لوڼه کې یا کور کې ورته خواښ مطلب هر څوک د بد ګوري چې یاره ستا مسلسل لوڼه کې نو دلته کې خو کارونه ټول د خدای دي څه چې کوي خدای کوي الله پاک په خپله په قرآن کې وایي چې زه غواړم چاله ټول زامن ورکړم چاله غواړم ټوله لوڼه ورکړم او چاله غواړم سره چاله بچیونه ورکړم ټیک ده. نو دلته کې اوس د ټولو چا پرس که د لوڼو خبره کوو د چا ټول لوڼه کې د فیمیل خو په دې کې د ساره څه ګناه نشته ځکه هغه چې کې میټ د بچو لپاره پیدا کوي نو هغه کې به ټول کې به ایکس ایکس کروموسوم وي ایکس ایکس ټیک ده. په دې کې خو د نارینه د جوړېدو د زنانه طرف نه پکې څه کردار نشته کردار پکې ټول د میل نه دی او د میل هم په دې کې ګناه نشته ټیک ده. میل که ایکس راځي او که وای راځي دا به ډېر شی کروموسوم یې ګوره په زنانه کې د بچو پیدا کېدو لپاره نارمل یوه انډه جوړېږي او په هغه کې به ایکس کروموسوم وي او دلته په نارینه کې د بچو پیدا کېدو لپاره مطلب په لکونو سپرم جوړېږي نو بالفرض زه به دا ویم لکه فرض کړه 10 لکه سپرم دي سو 10 لاک سپرم دي مثال ته نو په دې کې په 5 لاک سپرم داسې چې په هغه کې بوای کروموسوم وي او 5 لاک سپرم به داسې چې په هغه کې به ایکس کروموسوم وي که نه ګوره کې میټ جوړېدي دي نو مطلب یو خولې وای نو په یو خولې کې خو به ایکس وای کروموسوم موجود و که نه یو کروموسوم وای یو کې مې ته لاړ او دا بل ته لاړ دغه شان شی به جوړېږي نو په دې وجه بیا مطلب 50-50 چانس دی چې 5 لاک دا شو 5 لاک دا شو نو مطلب راځي هغلته به یوه انډه پرته وي د هغې سره به دا میلاوېږي نو که وای راغی خو ټیک تعلق به وي او که ایکس راغی نو بیا به ډیفینټلی هغه به ماشومه جینۍ به جوړېږي. نو دا خبره ده د انسانانو کې د فیمیل او د میل چې کوم دغه دی د سیکس ډټرمینیشن دی هغه ټول د دې وای د وجې نه دی. اوس دلته لږ وګورئ دلته کې د انسانانو کې چې کوم د وای کروموسوم دی دا دې وای کروموسوم ما د خبرو کوم لکه فرض کړه زموږ وای کروموسوم دی دا دس از ا وای کروموسوم نو په دې وای کروموسوم باندې دلته کې یو جین خصوصي جین وي ټیک ده دا جین دی او دې جین نوم سره دی اس آر وای د دې اس آر وای مطلب څه دی سیکس ډیټرمایننګ اوریجن آن وای کروموسوم لکه په وای کروموسوم باندې داسې ریجن دی داسې علاقه ده داسې یو د دې ډي ان اے داسې حصه ده چې هغه به سیکس ډیټرماین کوي د میلنس مطلب ماشوم به جوړوي د دې بیا خپل پروسس دی هغه موږ دلته نه وایو خپل میکانیزم دی لکه په دې وای کروموسوم چې کومه دا اس آر وای جین دی دا به مطلب راشي پروټین به جوړ کړي او هغه پروټین به بل جین اکټیویټ کوي د هغه نه به بیا پروټین جوړ شي هغه به بل اکټیویټ کړي او بیا به ځي هغه په نارینه کې میل کې به ټیسټس جوړوي نو دا ځان لپاره راسي اوږد په دغه موږ په ډیټیل خبرونه کوو خو شارټ کټ یې دا واورئ چې په میل کې چې کوم ایکس وای کروموسوم ني نو دلته کې په 6 څوک ډیټرماین کوي څوک مطلب میل یا فیمیل به جوړوي که فرض کړه میل جوړېږي هغه به د وای کروموسوم نه جوړېږي وای کروموسوم نه ولې جوړېږي په دې وای کروموسوم یو سپیشل ټایپ اف جین دی خصوصي جین دی هغه جین نوم دی اس آر وای جین نو دغه جین دغه د وجې نه نارینه جوړېږي. ښه موږ خو په دې باندې پوه شو چې مطلب د میل او د فیمیل د سیکس ډیټرمینیشن پیټرن څنګه دی. ښه دا پیټرن چې موږ کوم وایو د فیمیل او د میل چې ایکس ایکس او ایکس وای نو په دې کې مطلب میملز کې راځي او په میملز کې دلته کې زموږ سره بل مشهور مطلب یو فروټ پلای دی چې بار بار د هغې ذکر پاتې چې ورته کېږي ډروسوفیلا په هغو کې هم داسې دغه دا پیټرن دی په فیمیل کې به ایکس ایکس وي او په میل کې به ایکس وای. ها د دې نه بعد دلته کې اوس زموږ سره بل یو پیټرن دی ایکس وای په فیمیل کې او ایکس ایکس په میل کې ګورئ دلته په میل کې څه شی و ایکس وای او دلته په میل کې څه دی ایکس ایکس دی ټیک ده دا په میل کې دا کمبینیشن دی د کروموسوم او دلته په فیمیل کې ایکس ایکس دی او دلته په فیمیل کې ایکس وای دی مطلب دا زموږ د دې پیټرن نه بالکل اپوزیټ دی بدل نه نو دا که په دې دغه کې لیکلی شي هم ټیک ده په ایکس وای کې لیکي او که په ایکس ایکس کې دا هم ټیک دی میل لپاره به ایکس ایکس کمبینیشن دی د کروموسومو او د فیمیل لپاره به ایکس وای کمبینیشن دی د کروموسومو دا داسې هم لیکلی شي ډبلیو زیډ او زیډ زیډ داسې هم لیکلی کېږي نو موږ به هغه ډبلیو زیډ به راواخلو څه شی به راواخلو لکه فرض کړه دا ډبلیو زیډ دی او ډبلیو زیډ زموږ سره څوک دی فیمیل ټیک ده دا فیمیل دی او زیډ زیډ به زموږ ته څوک دا به میل کلیر.
ها لکه دا قسم پیټرن موږ سره لکه بټرفلای او برډز مرغۍ چرګان مرغان چې څومره په هغو کې دا قسم کمبینیشن او بټرفلای تر اوسه کې نو په هغو کې هم دا قسم کمبینیشن نو دلته کې که فرض کړه دوی اوس خپل بچي پیدا کوي نو دوی به خپل ګیمیټ جوړوي ګیمیټ جوړېدو نه موږ ډایرکټ دا میلو لکه دا ډبلیو لاړ د دې زیډ سره میلاو شو نو ډبلیو زیډ دا څه شی پیدا شو ډبلیو زیډ دا به جوړېږي دا فیمیل څه شی دا به فیمیل او که فرض کړه دا ډبلیو اوس لاړ د دې زیډ سره میلاو شو نو دا هم ډبلیو زیډ شو نو دا هم فیمیل وي ټیک ده فیمیل وي او بالفرض که دا زیډ دی دا زیډ راغی دې زیډ سره میلاو شو نو زیډ دا به میل وي او دا زیډ اوس بیا راته میلاو شو دا به هم زیډ شي او زیډ مطلب دا به هم میل وي نو په دې کې 50-50 چانس دی د بچي د پیدا کېدو ښه مونږ خو په دې باندې پوه شو سیکس ډیټرمینیشن مطلب یو درې مشهور پیټرن مونږ ویلي د ایکس او د ایکس ایکس په دې کې مطلب په میل کې به ایکس او د ایکس مطلب ایکس او د او مطلب داسې نشته دلته صفر مطلب تی اخلي تاسو د فیمیل کې به صحیح ایکس ایکس کروموسوم وي داسې بدل ده کې ایکس ایکس دی او ایکس وائی دی مطلب په میملز کې یا ټروسوفیل وغیرہ په هغو کې دا پیټرن دی نو په فیمیل کې به ایکس ایکس او په میل کې به ایکس وائی پیټرن دا پیټرن د دې پیټرن بالکل الټا دی دلته په میل کې زموږ ایکس وائی او دلته په میل کې ایکس ایکس دی دلته ایکس ایکس په فیمیل کې او دلته کې ایکس ایکس په میل کې او دلته په فیمیل کې ایکس وائی او دلته په میل کې ایکس وائی دی نو دا دی الټا دی دا تقریبا څومره چې مرغۍ چرګان وغیرہ په هغوی کې بټرفلای دی